باب العشر فيما يسقى من ماء السماء. كذا أسمان دوبونا سيراب كيجي غيك عشر ما بيدي ودرتا شكم دا أسمان أوبوي يا دا سندون أوبوي يا دا غطو نهرون أوبوي أوستانا بي پیسي ندي أو قلو پكيني نو عشر دي أو كوبا دا بيوي لك حكومت أبيانا خلي يا دا أرات باندي كي بور مشقت پكرير دي يا پتو بل كي بل پي ورکي یا دے زمانہ کے پشمسی دا نور والا بجلی دے لگولے دا بلا پیسے پہ خرچ کیے گی یا نصف عشر شلا مالا عشر فی ما یسقا من ماء السماء والماء الجاری جاری وبدی سے دمرا مشقت خو بخام خا کے چی بلچی چاری با علی پٹو تب ہے کے یا لختے بکے دا مشقت پکے نرے داخل. ولم یرا عمر بن عبد العزیز فی العسل شیئا. دیکھیں ما خبر کرو کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ پنیت پا عسلو کہ عشر دی ویلی بھی کر یو درے رو دے تیرے کہ دا خبر ما کرے او زمان صاحبین او شافی سے وغیرہ اگی وی نشتا پکے او دیکھیں ما دلیل ویلی چی فی عسل فی کل عشرت ازق زق یاد دی دا حدیث میں در تبیلی ہو مخ کے دوا دا عمر ابن عبدالعزیز تابعی لی قول پا من حجت نری اس مولانا سے بیو بلا خبر میں کرے وقصہ سوید دی بیدہ تماعات کو مخیر ہے چھے پا زمکی پا فصل کے نصاب شتا کے نشتا نو پنیز دا ایمو سلاسو دا صاحبینو نصاب شتا چھے اگر پینزہ وساقہ دیا دیدی پینزہ وساقہ تا چھے او رسیگی خوکوری دا دا زمکی فصل چھے تاک پل زمکہ کر رہے دا تجارت نا دا تجارت اگر خود دا طول علماء پہ اتفاق دے چھے اگر کے نصاب تا او رسیگی نو زکاة باور کیا اگر زک عشر ندے اگر سلوی اختمارا زکاة تے چھے نصاب تا او رسیگی زکاة باور کیا اگر نصاب تا نیر سرے زکاة با نور کیا دا پا زکاة کے خبر نکو ما دا سوتا ہوئی دا تجارت اگر کے خبر نکو دا پٹی پیداوار کے خبر اکو نو پٹی پیداوار کے تاز مکو کرلو اگر نفصل در غن شو نو پنیز دا ایمو سلاسہ و صاحبینو پینزا وسقتا چی ورسی گیا دا غین زیاد چی نو عشر بورکے او یو وسقش پیت سا او ما بیلیو مارا دل تر تیساب لگولیو دا کلوگانو پیساب کساس ویاد او چی پینزو وسقنا کمی نو بیا نشتا او امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ فرمائی که قلیل وی که کثیر وی یو لپ دی ولی نی نو آگے که عشر شتا دا خو اختلاف و دلائل بی بدر تبیلی دی و دل تسوی دی. سعید ابن ابی مریم تیر شوی دی عبداللہ ابن وحب ام تیر دی یونس ابن یزید ام تیر دی ابن شہاب زہریم سالی بن میں عبداللہ عن ابی جا عبداللہ ابن عمر دی انا قلقی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قال فیما سقط السماء والعیون تا حدیث تی پتیر میدی کی ویلی ہو کنا او ما موصول دی و آید مقدر دی فیما سقط ہو السماء جسی رابی اغیلر اسمان یا چینے او کان عسریا ما ویلی و عاصور کاریست دام دا پزمکا کے پٹ دا غر دا ویخ نچینی دا کاریزون ما پا افغانستان کی لیده لیدی اس نشتا پتہ نشتا چی دا پا افغانستان کی دا کاریزون کل کنستلی شوی دی و چا کنستلی دی خبری تاسو تاو تا پتہ نشتا دا دا سوی چی دا پزمکا کی دا غر پا ویخ کی دوی سوری وحلی دا غر پا ویخ کی دوی سکڑی سوری کڑی وی نو اغی کی چینا پیدا کڑی وی نو چی چینے پیدا کری نو دن نسورنگ وی بیا دن نسورنگ وی نو چی کم زید از مکی ست سر برابر شو نو دو بال تو باسی نو مولانا سیب دا پتہ نیشتا جی دا سنگو باسی دا ما اقل دلتا کار نکی بلکل می دے اقل کار نکی جی دا سنگو باسی زکا چی یوزے کی وطزا پا دے افغانستان کی دے شمالی علاقہ سر خواجے وطبی التا ما لی دلیو نو ال تکی با اینا منواقش دا سی با موت پلق واہو نو پا سوونو پوٹا لاندے دے دا پا سوونو میٹر لاندے دے نو بیا پی زی پا زی کویان جوڑ کری وی دا جی بنا شنا دا لکا دل تکی مثلا دا غو وی سوری وی دا دی لور زی که او دا زمکی ویخ که دن دا غو باسی سورنگو باسی چی دا سنگو باسی دا که او طول شگا دا کانی دی اگر زمانہ کی دا اس اسباب و آلاتم نوچ دا اس کم دی
نو د مثلا الته کې چې دا د مونږ دا چې کوم ځای کې دلته دا بای پاس راځي دلته پی کوی جوړ کړی دی. نو بیا پہ دا سے سمودا سلزای مخ کے بل دے کوئی جوڑ کرے دے نو سلزای مخ کے پہ بل دے کوئی جوڑ کرے دے یو دے کے سمیتا ہوتے دے دا ماتا اوری دلی دی وی دا مشرانو دا کاریزونا وحلی دی و سوکنشی وحلی کم طرف نہ وحی کدی طرف نہ وحی تا تا سپتا لگی چی و بپا کی رازی و کنا او چی دی طرف نہ وحی و بدر باندر علی بیا سکے پکم بدے تختے او چی کم طرف کی چینا دی وحلی دا اغزے نہ وے نو بسر سکے دا پخوانو مشرانو نه سینس او نه انجینئرنګ او هغوی دا شی کړی دی او د افغانستان کې لږ نه دي دا ډېر شي دي دا زاړه کاریزونه او داسې یخې اوبه دي مولانا صاحب دومره یخې اوبه دي چې مونږ به دا توتان واغېستل توتان نو دا به م په شکری کې واچول یا په غلبیل کې او د کاریز په هغه اوبو کې به م کېښودل او یو بل سره یو ځای شو د هغه یخوالي د وجې نه داسې اعلی مزیدارې پاکې اوبه ورپس شاہ نو سوئی او کان عصریا یا کاری زد مکی نو العشر فی ما سقط السماء العشر وما سقیا بالنزح نازح میں دتویلے دے پر انہا بلو تیر شو نصف العشر ای کہ نصف عشر دے قال ابو عبداللہ هذا دا حدیث تفسیر دا اول دے بس اس مولانا صاحب لگ بیو کٹے رستو لار شو لگ رستو لار شو رستو بابن لیس فیما دون خمسط اوسق صدقتن پیدا دیکھا دقل لگیو پوٹی زو دا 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 حدیث اصل کے دا کاتب پا غلطے کے رستو لکلے شوی دا مخ کے پکارو دا رستو لکلے شوی دے مخ کے پکارو وگوتا اس کے دوا لیس فیما دون خمسط اوسق صدقتن و بیہی قال حدثنا مسدد قال حدثنا جا یحیی بن سعید قطان مراد دے قال حدثنا مالك بن امام مالك قال حدثني محمد بن عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي ساسا عن ابيه في عبد الله بن عبد الرحمن بن ابي ساسا عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس فيما اقل من خمسه اوسق صدقاتهم يا دريدا بنزونا لدينا ما سجواب كليوا لدينا مراد يا دا كذا تجاره زكاه مراد دي سو او اخذ معنى كده بنزو وسق قيمه 200 درهم برابره او یا می دا ویلو کی ردینا اغا مراد دے کی ردینا کمینو عاشر دیتی نوڑی اغا صدقہ چی بیت المال لیوڑی نو دینا چی کمی ندی وڑی دیتی پخپلا ورکی دینا چی زیادی یودی سی او یا تی عرایا مراد رعریا درے میں ویلو ولا فی اقل من خمس من الابل الزوت صدقتن دیکھیں من تجارتو خان بتے ہو باسے او قد یو قیمت هم د نصاب برابر شون زکات پور کې ولا فی اقل من خمس اواق من الورق صدقه او دا حدیث دی دا اے نو امام بخاری وی وی هاذا دا حدیث تر واستنی چې ما کوم وی ای های خدایا ما ته وره لګوند ما ته لګوند وای مخ کې ک عموم خا چې فی ما سقط السماء والعيون او كان عسريا العشر وما في وما سقي بالنسح نسب العشر ايك عمومه چك قليل ايك كثير پاکستان او دي کیسے شي شو دي پنزو وسقو کي دي کي تقيد راغي اغا عام دي پقليل او كثير کيشتا دي کي تقيد راغي کي دي پنزو وسقو نہ کم کي نشتا نو امام بخاري وي دا دويم حديث ته دي لومبي تفسير شو دا دویم حدیث دلون بیس شو تفسیر شو دیوی چه مطلق و مقید روزه شی نو مطلق پا چا حمل کیگی پا مقید بانده دی داوی مطلق و مقید پا یو باب کرا شی نو مطلق پا چا حمل کیگی نوی اغمخ کی عامو چه که قلیل وی که کسیر وی برکے دی که تقید راگی چه دا پینزون کم بناورکے نو دا سشه شو دا دا اغمخ کی تفسیر شو چه دا اغمان عام نده مراده دا مانا عاما ند مراد دا غد پینزو و سقو یا دا غینا زیادت مراد دے هازا تا سوچ پی پیش ہے پا خبر هازا کم یاو دا ابو سعید خدری روایت هازا کم یاو دا پینزو و سقو روایت تفسیر دا اول دے اول کم یاو دے فی ما سقط السما لأنه لم یوقت دا تقید ندکلی پا اول کچی حدیث ابن عمر دے مخی چو ستیر کو اے دیکھے تقید نہ لکھلے ما یا عام روڑا لے دے کہ فی ما سقط السماء والعشر و بینا فی هذا او پا دیکھے بیانو کو هذا نا کمی امراض شو تا لیسا فی ما خمسط او سقین والا کوئی گئے
ووقت ديك التوقيت كتوقيتنا التقييد كده بينزون كم كبنور كي والزيادة مقبولة زيادة سوية لك ديك يوقيت زياد شو كم يو زياد شو بكي كده بينزو وسقنا بكم كبنور كي والمفسر يقضي على المبهم او مفسر ديك تفسير راغي لبينزو وسق ذكر راغي دا غالبي بمبهم اذا رواه اهل الصبت سقالي روايتك مثال ورقي كما روى الفضل بن عباس في نبي عليه السلام لم يصلي في الكعبة وقال بلال قد صلى في الكعبة منسكره ده نو دا چا پاغي با اخس كوما دا بلال پاغي وطورك قول الفضل دا مقيد ده دا امام بخاري وي لكن جواب بورا ما خطاس وطبيل وچه کم ده دلائل وميدان كده راشي بيا خبر بلشان ده بي اغا مقيد ومطلق ندي كاكاجي اغا نافي ومثبت تي سمعوي نافي ومثبت تي لكي يوصلي يبا كوي كي مغا ندا پريوته او بل سوي پريوته دا نو جه كمو ينرا پريوته نو دا پا علم كي نشتا کن دي زول حالت تا گوري دا مغا ندا لدل او چه سو كي پريوته ردل لدل کلی دي نو دا مثبت او دا نافي كي تعارضا چالا ترجيح ملاوي كي مثبت لا نو حضرت بلال وي قد صلى او فضل سوي چه نه دې کړې نو یو مثبت شو یو نافی شو نو مثبت له ترجیح ورکوم دلته خو دواړه مثبت دي د دې قیاس ته پاغي څنګه کې دلته دواړه څه دي لکه مثبت دي دوی یو خبره بل تا دا دې ته مفسر وې دې پنځو وسق والا تا او هغه فيما سقط السماء والعيون ترې مبهم وې او مبهم نه دي څنګه دا مفسر دي دې کې تفسیر دې خبره چې پنځو وسقونه کې کم نشته او زیات شه هم مفسر دي ما دا پارا دا عموم دے ابہام پکے کم دے دے ابہام خو پکے نشتا سای اخو مفسر دے واضح دے اغینا خدا معلومی دی کہ ما پا کلام عربی کی دا عموم دا پارا رازی نو پا قلیل و کسی طولو کی ورکے نو کم دے کہ اغا مبہام دے جتا ودا مبہام بے مبہام خو آگئی تاوی چی اغی کہ ابہامی وضاحت پکے نی اغا خو ما تا وضاحت کلی جی فی ما سقط السماء والعیور دا اغی دیر وستنی کے لا ابہام شتا اغی کی نشتا دیکھ احتمال شتا چی دا تو تا مفسر وے ولی تتی طعام دا زرعی دا فصل اخلی تتی طعام دا تجارت اخلی پوئی گئی پا خبرا تتی ساخلی تتی ویچی دا پینزو وسقونا کمی معشر پاکی نشتا زویم اگا چی عاشری ولی اپاکی نشتا تو دا پینزو وسقونا کمی معشر پاکی نشتا زویم دا محمول پا عرایاو دا چی دی بچا لصدقی ورکولی پا غا زمانا کی دا غیبی مقدارو چی صدقہ دی ورکلا عشر پاکی دا کم زین را نو دا موه چه اغا مبهم ده و دا مفسر ده اغا مفسر ده دا مفسر ده پوئی گئی پا خبره او دا موه بلکه دا محتمل ده اغا غیر محتمل ده اس پی پیش وی پا خبره نو سمر بعید استدلال که امام بخاری قیاسی پا سوالات دا کعبه که خدای بنده اغا خنافی و مثبت ده خنافی مثبت ده خدوارا مثبت ده او توی چه ارکا یو ده که یو شی مطلق ذکر شو بلده مقاید نو مطلق و مقاید حمل کوا اگه سر ما قید خیلی که محمل سوی یوی دلتا اگه جدا حدیثی دا جدا حدیث ده محمل خو یو نده یو حدیث که یو ده که قید راغی بلده که قید نشتن و دا یو با پاقی محمول کم دا اگه جدا حدیث ده اگه جدا واقع ده اده ابن عمر دی دا رستنی دا ابو سعید خودی دا جدا ده اگه جدا ده نو زمات تطبیق خده اگه دا انفال الفقرام ده و ما دا پارا دا عموم ده او یواد دا خونه ده کنه ما خورت نور نصوص میلی و انفقو من طیبات ما کسبتم و مما اخرجنا لکم من الارض قرآن وی او آتو حقه یوم حسواده اگه کی مدر تبیلی اگه دا عموم دا پارا دی اگه کی قید نشتا او دا دینا مدر جواب دا تمخ کی مقرل اس میں مدر توقرل دے خطا دویق دے دو سر پسی شاہ باب و عبدی صدقہ تکرمان او چکم وقت کی کجوری چوکی گی نو اغا وقت کی واخلا ہاں یو ما شم دے او دا صدقی نو کدا ما شم دا بنو حاشمی نو بیا بین پری دے بیا بین خوری شاہ بسی مولانا دقی مناسبت شو قوما دیری دا کجورو ہاں الله شابا بعد غرض امام بخاری سے رد کئی پہ امام شافی رحمت اللہ علیہ باندے ولی شافی سے مستک سرے کہ زکات چے پکم سس کی واجب شواغے نہ باور کے یاد دی او ایم صلاح سا امام بخاری سے وی کہ خلاف الجن سمور کولے شے
مسله هم کړل ده کنه مخکې ده باب من باع ثماره میوې ټولې خرڅ کړې او نخله تخصیص ته کجورې خرڅ کړې نخله بوټې او د کجورو ارڅ خرڅ کړ نخل نه مراد بوټې سره د میوې خرڅ کړ او ارده ځمکه خرڅ کړ سره د فصل نه یا فضل خرص کو خدا سے وقد وجب فيه العشر عشر پہ واجبو دا دا پنیز عشر کلا واجبی گی چھے مصاب ترزید لی زکا دا قیلے ہو لگاو یا صدقہ زکاة یو مطلب شو فقد الزکاة من غیری ہی من غیر ما باعا دا غیر دا جنس نے علاوہ فوئی گئے پہ نو آیا دا سیکی گی کنا بالکل او باع سمارہو او یا میوی خرص کے خوالم تجب فيه الصدقہ تو پکچا کے خرص کری دی زكاه واجب نري تقول مثال ده تخي وقول النبي صلى الله عليه وسلم لا تبيعوا الثمره حتى تبيعوا صلاحها غورس ما تو غور لو نيوس لا تبيعوا الثمره حتى يبدو نص دين سبالو مشوا كده صلاح نفس خرصول شكن يا خدای پاکا صلاح نفس نو كده خرص اكلا عشر تر وسكه نو عشر خلاف الجنس وركا فلم يحضر من نقل بيع بعد الصلاح على احد او خاص لك من وجبت عليه الزكاه ممن لم تجب دونوي کہ زکات واجب نو غد زکات ور کی رستو دے خرسه کی او کو زکات پہ واجب نی چی پینزو وسقنا کم دے عندهم نو غی خرسولش دے خاص کلی دے نا کو زکات پہ واجب دے چی پینزو وسقنا زیات دے عندهم او که زکات په واجب نه دي پینځو وسه دواړې وی خرصولی شي نو چې خرص ته کو نو زکات به سکه خلاف الجنس په ور کې د دلیل امام بخاری شابه ته او دې کې منور په کتاب الویو کې خبر راځي چې کچا کې مې خرصول شي کنه اغي اباب كتاب البيو كده ها احد افات تو يها حدثني خالد بن يزيد عن فني يزيد بن عن جابر بن عبد الله بن الله تعالى انه قال ان النبي صلى الله عليه وسلم ما ليس ماري حتى يقول سلامها نبورا ديك سوي وي خرسوا نو چه میو د خرص کړه دي کې خو تستانه را کړه زکات چه زکات ور کنه بیا خرص کا نو معلومی کی دا چې د ګوند خرص کړه زکات من غیر جنس هی مور کول شي شبا و به قال حدثنا قتيبة بن مالك عن حميد بن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ليس ماري حتى تنهي قال حتى تحمر باب هل يشتري الصلاه قلت ترجم فترمذي کې د حضرت عمر یاد دې دا چې دا چې چا صدقه کړی دا دی دی نه دی پویګه بل سړی غشتی شي ما دل اسور کپ زکات کې او دی خرسي خرسولی چې دی مالک دی کنه شابه ها ولا بس ان يشتري صدقه به ان النبي صلى الله عليه وسلم انما هم تصدق خاص عمر دی ها او ما ده توي چې صدقه ولې اغشتل بندي شابه ها قال حدثنا يفهم خير ان شهان سالم چالے ورکڑے ورد اس تیر شو کنا او دا تمیم الداری چالے ورکڑے رسول اللہ مبارک لاغ چالے ورکڑے عمر لا وربسے شاہ بسبیر اللہ خوجہ مبارک فارادا اشتایا سمات النبی صلی اللہ علیہ وسلم فستنرہو تفالا لا تعود بسرہ ماوی سورتان عود دے حقیقتان ندے شبہ دا عود دا ہاں او کوا او دوباره به واغشتنو بیا به صدقه کو شابسی او دلیم بار کړو صدقه کړی مو ها دقره تموت پتیر می دی کې وی ودننت انه یبیعه برخص نردان به خرسی شل درو پسو خرسی په پیندل نظر ها ولا تعود في صدقه كما ان امركه بدرك بدرهم فين راي لکه سړی چې خپل قیو کې او به خوري نو شنیع دی کنه دی نو دم شنیع ده یعنی ګوره شبهه ده عود ده نو شناعت و توې مکروه دی شبه پرون تیر شو ښه آل د نبی څوک دی یاد لري دا خبره پرون تیر شوی دی علت مې پرون ویلې دی چې صدقه آل النبی له ورکول ولې ممنوع دی او آل سوق دي پرون په ترمذي کې تفصيل تیر دي لک تکړه شاه حدثنا محمد بن زياد قال سمعت ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال حدثنا علي رضي الله تعالى عنه قال تمام قبل صلاه الفجر على هذه فقال النبي صلى الله عليه وسلم كف كف اغه وخت کې وچه کم وخت کې چاته وې دا شی او غرض وها اما شعب ان لا نقول صلاه ده لا صلاه على فاي النبي صلى الله عليه وسلم او خير دي دا پیغمبر مولا نشه غشتي
او د بيبي مولاي غفتي شي شابته ولي قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابو عمر عن مسلم بن شهاب قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عبد العباس بن ابي الاوفار انه قال وجد النبي صلى الله عليه وسلم شاه ميته وفيتها مولاه لمن لمن من اسرار قال النبي عتيقا وها هل تفرط من اللي قال انها ميته قال انما حرم حديث ترشبه ذيك انا امام مالک وہ کہ نبا خلی جماہیر طور وی غشتے شجا بسے انما قرن معنی قال حدثنا ابو قال حدثنا شعبہ قال حدثنا ابراہیم بن نسود عن عائشہ رضی اللہ عنہا قال انها من لا ارادت ان تشتری بریرہ للعتق وارم ولا يشترك ولا انا فذكر عائشہ من النبي صلی اللہ علیہ وسلم فقال لها النبي صلی اللہ علیہ وسلم اشتریها فانما الولاء لمن اعتق قال ابو اوتی النبي صلی اللہ علیہ وسلم بلحم فقلت لها ما تصدق به ما تصدق به على بریرہ رضی اللہ عنہا دقد مولات دا ام المؤمنين و صدقه ولا جائزه ده تحول س اي ام دغدا چتا د بريريغه اغه صدقه وا او پیغمبر مبارک د پاره تحولت هديه تبديل د يسر تبديل د ملك رازي شوا قال حدثنا علي بن زيد قال حدثنا خالد بن حفص بن سيرين عن ام عطيه بن ساليه رضي الله تعالى عنها قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم فقالت لا الا شيء ما سدني لنا نسيبه شابسي بعثت لها من السلفه فقال انها قبلت محلها اقبل زيت على سيدي اذا غير مالك هذا اسكم مونغ لراكي ندى هديه شوا ها وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا ابي قال حدثنا شعبة وان قتال قال انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قلت لي احمد بشد قلبي على بريره رضي الله تعالى عنها فقال وعليها سلفه وهو لناس هديه وقال ابو داود وقال ابو داود ان ما انا شعبة وان قتال قال انس رضي الله تعالى عنه بعد امام چاپی سویلیو یو قول دا مالک و سرده گوری ما بیلیو چه دا کم دا فقراء و یقل کم دا که دا باقی داغ دا فقراء و لا اون که التا فقراء نی بین نقل کولی شه یاد دا خبره او مونگ سوایو چه نا التا تلک پریده ہو که نپریده تولو لی مولی شه یا ووا دوی شاپی سب سویلیو دلتا و سر مالک مرگره دی دی بلکه و سر نده مرگره چه صرف اتو جنس و لب ورکه یو لبا نه ورکه تفصیل میویلی دی بلو رسپتی رمیدی که شابا و بیهی قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخرنا عبدالله قال اخرنا ذکر یمن اسحاق ترد فی الفقراء حیثو کانو کلا دا غیل عقیده و کدا بل زیدی ها قال اللہ عزم صلى الله عليه وسلم دور فقرائهم ده مسلمانان فقراء حيث كانوا شابتي ظلمون کے زیات والے یا بہتر والے ہاں دا دی غرض دی امام بخاری معلوم کا چی عامل یا بادشاہ رچانا زکاة ولی دعا دی و توکی شابتی وبی قال حدثنا حسوب و مرا رضی اللہ تعالیٰ قال حدثنا شعب و امر ابن مورد عن عبد اللہ ابن ابی اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا اتاه قوم بصدقته قال اللهم صل على آل فلان فاتاه ابی بصدقته قال فقال اللهم صل على آل ابی اوفا بعد اس خبر مولانا ما پرون نابلوس کرے یاد لري د بیا د تماحت کوم د صبر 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 خبر ادا د چې کم سي د مرکز دی هغه کې خو به خو مسور کې او معدن کې خو مسټا او کې نشتا نو اي مسله سوي چې په معدن کې خو مس نشتا او زمونږ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه باندې په معدن کې خو مس دلائل ما پرون نه بل ورځ ویل دور دې تیر او ما سویلو ما په معدن اطلاق د ریکاس کیږي د ابن اسیر باندې مم حواله ورکړی او د حدیثونو مم درته ثابته کړی و زو سو ما یستخرج من البحر کې دریا ابن نوخ کلیش قال ابن عباس ليس العنبر بركاز في عنبر ركاز ندي وهو شيء دسره البحر دا خو دریا برا غرزه ولې دی ابن عباس وای ركاز خو ما روکیزا فی الارض زمکا کی خاخ شوی دا عنبر دا یو کب او دسمات دے عنبر مخی دا قال الحسن فی العنبر لیکن زمان پریز با دے عنبر پا حکم دا ریکاس کے دے مفتو کرتا خدا پیدا کا حسن بصری وی فی العنبر واللؤلؤ الخمسو
خمس وركه وفي الركاز الخمس شبدي، وانما جعل في الركاز الخمس ليس في الذي يصاب في الماء نبا اغسس كي دي پرت كي چي په ابو كي دي مندل دي اي پیغمبر مبارك لفظ در ركاز ویل دي نو ركاز عام دي کدا بر نه رو باسه کدا بحر نه رو باسه ها یو دادی چې میان د بحر دیغه پر ركاز کې نری داخل یا یو لرګي په بحر کې را روان دي پر ركاز کې نری داخل لما خلال شوا وهي قال لي حدثني جابر بن ربيعة عن عبد الرحمن بن ام بلال بن هنيه رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن رجل من بني اسرائيل سال بعض بني اسرائيل ان يسلمه الف دينار فدفعها اليه فخرج في البحر فلم يجد ما فلم يجد يوم صلي لبني اسرائيل سؤال كرو دباد بني اسرائيل يوسف فهو الف دينار هذا كان احد الترشيح ذيك انا نري ترشيح ها ويزر دينار انا ديك اختصار دي ورخه ويزر دينار انا ناقته جواد سوقتي یزر دینار درکم صبرانہ کے وی اللہ میں گواد وی وکیل دے سوکتے وی اللہ میں وکیل دے وی کلا برا کے وی پپلان کیرو کم زے برا کے دے دریاب دے غاڑا کے ادرے گدر کو بخاری کے براشی دو لزر دینار ورکا چی اگا ٹیم کلا راغے نو آغا سا چلو کو آغا دا چلو کو چی راغے نو دریاب راغے لیو سیلاب راغے لیو یا خدای پاکا ما خوتا گوا کرے او اللہ ما خوتا وکیل کرے اس کو کشتے میں نشتا جدا پیسے ورورا سو ما سوکشتا میں نچے ورورا سیگی دے سر بس سکو ماغی او لرگی راوا غیشتو پمینس کی سورے کو او زر دینار پکی واچا وال او کاغذ او سر کی خو دے او سر پی بن کو او پا دریاب کی وروش غو اللہ وی تمی گوا کردی تمی وکیل کردی دا ورورا سوا او مینس کی سوائی کتب دا خو زیادہ مال دے وی کدا ورورا سید خو ٹک دا کہ او نرسید نوری ورکو کدا ورسید ٹک دا کو نہ رسید نوری ورکم دلتا دا سڑی لاڑو دی دا پارا چی ما تا خپل قرض سڑی وعدہ کڑی دا چی آقا قرض دا راکی وصول کم چی ورغی بات سیلاب را غلی بیا لگ انتظار او کو چی گورم کو چی تا کشتے راشی یا سو پا کشتے کی رازی مال را وڑی زکا لے گوا کڑی دے لے وکیل کڑی دے سو کرانا لے دیکھ یو لرگی را روانو چی لرگی را روانو چی غالی تراغی دوی زدہ خشک لبی یوسو قرض رو نرسید چی لرگی کورتا سنگا یوڑو او ما تیکا نو پاگی که اخپلی روپی رواتے او کاغذم پکی رواتے کوشی پا خبرہ بیا چی کلا دریاب اچ شو سیلاب اغا سڑی زر اغا سب پتا وچی دا برسیدری وکا بنی رسیدری نو اغا سڑی اغا زر دیر ہم راوڑا دینار ریشا چیسا بیڑا ورتے ویل وی ما خو مخ کرا لی گلی چی اغا بدر رسیدی لی کنا کنی ها داو علا عزر وی ما تستا قرص خدای را رسول دی نیما بخاری دین استدلال کئی چی رسول اللہ مبارک دا واقع ذکر کرا او دیو نوی چی پدی لرگی کے دا پیسے خورا دو خمس نا لرگی کے خمس نشتا اس مورانا دلتا گورا کم لرگی دی پا دریاب کیو منتر دی سا حکم دی نو کرا دی لرگی مالک معلومی او مالک تے خبر شو رہا زیور پسے دا دا مالک تے گو رہے دا سبو دا مخ کے دا دے سوات پاندے سیلاب کرا گلے ہو دا دنیا لرگی رہو لیو او دل تاکی آو او دل تاکی دا مون پا دے پٹو کی غرزو لیو او سیب خلقوی چرخوی و مارغو چی دا چاونی و دا غرے مون پا دے خلقو تا منت کاو اے اگا غریب آنانو پسے گردے دل اگیوی دا مون لرگی دی مون پی لیکل کری دی مون نمبری پی چولی دی مون دا تخبل نمبری خائیو کدا تم علامه ټیکو خولنه زمونږ دی اکونه خول بیا زمونږ نه دی هغه غریبانان او پسې ګرځیدل په دې پټو کې خپل کې خوري قیمتي دی لیکن والله که چا ورکړ وی نه دا خدای پاک مونږ لرا کړی دی دا لسیګه خدای در کړی پر دې چرستا کور تر اټو کې کله کې د خپل نه ونیسا پیدا هم الله خدای راک دا ما کور تر اپرې وته دا ساقل دی چا نه ورکړ نو که چرته داسې او شی وی چې مالک معلومی مالک یې سوی یا نه خد تو خې کې دا زما دی او ورپسی رازی نو دا بو واپس که او کچر تی داسی یو شیو چی که مالک تی پتا او لگی بیا ورپسی نرازی لکا پا دیلا را که یو مانا دیو منتلا پا دریاب که نو دا آخی داہی را خبر دا چی دا با مخ که دیو باغ نچتا را پریووتی دا باغ سانگا برا غلی نو آقا مرسا و دون اخواری مکا وار دون اخواری مکا و دادان نا دی عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ پلان ما جوڑا وار اگر خو متورع او تخوا غسی متورع نشه که ده نو سبا که ده سرا دینا که اگر مالک خبرم چو چه دما ده دریاب نه یو مانه تلی ده نور پسی رازی نه دستا ده یادا سی یو لرگی ده اومن تو چه که مالک ته پتا ملگی ده لچه پلان کی ده که لرگی چه راویست ده نور پسی رازی نه یو لگونه معمولی گونده لرگی ده نو ده بیستا ده
او کچرت مالک ته پته ولګی دلا چې د مان یو شی دریاب اوړی دی او ګردی ورپسې نو دا حکم د لختې دی حکم د چا دی د لختې دی د لختې حکم دا دی چې مالک راغی او نخې دته خولا ور به کې او که مالک پیدا نشو ته به تعریف کې او که تعریف نه پس مالک پیدا نشو نو که ته غریب په خپل استعمال کې راوستې شي دا د مونږ مذهب دی او که مالدار تصدق بکې خو ایم ماکان وروسته مالک پیدا شو ورکې با نو دا لرګي خو پر اکاس کې مونږ هم نه داخله پوهېږي دا خو هغه شی دی چې که مالک پیدا هم شو په دې یو لرګي پسې نه ګرځي یې دې لرګي پسې به زره دی دی نه ګرځم اټک ته به ځمه اټک سید کې به چا وړي او هغه به ترې وباسمه یو رکوټې غوندې د کټ بازوي مثلا یا یو رکوټې غوندې د کټ خپۍ ز مخکې لاړ شوه ها سوره اکللا ها او نه پکې زکات ورکو نه پکې عشر ورکو دې کې نه زکات ته نه پکې عشر تا ورپسې شه تیر شوی دې مسله مې پورا درته ویلې ده ها دفن الجاهلیت فی قلیله و کثیر الخمس او دی ویلس المعدن برکاز او ما ده تسویلیو های های فرکاز ما را تسلور دی که پینزه دلائل می ده تویلیو زو سو وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في المعدن جبار وفي الركاز الخمس المعدن جبار په تشریح په کې کنه دې هغه معنا کوم چې دا غین مخ کې ول بئر جبار تیر شوی ها هغه معنا کوم واخذ عمر بن عبد العزيز معادننا من كل 200 خمسه په 200 کې 15 یعنی خمس نه دی غشته که خمس اخلي نو بیا په 200 کې سور ازي لکا بیا سلويخ تر ازي چ پینځما اخلی نو په 200 کې زور دی سلويختو پینځه غشتي دی په 200 زکات غشتري زم دار دی خبره دلالت خو نه ورکه چې عشر به نه غشته دا پینځه ته غشتري کال پس دا پینځه ته غشتري کال پس او عشر په هغه وخلي وقال حسن ما كان من لكاز اد الحب فيه الخمس وامن موایو وما كان في ارض السلم ففيه من وایو كان ارض السلم دی دا د قول د الحسن بصري وكدا ارض الحرد پټولو کې خمس دي پیغمبر قول مطلق دي وان وجدت لقطه في ارض العدو فعرفها فان كان من العدو ففيها الخمس کله دشمنو نو دا غنیمت دي نو خمس باور کې او کله مسلمانو واپس پې کې وقال بعض الناس المعدن ركاز یاد دي دا په موږ رات کوي لکه دفن د جاهلیت لانه يقال اركز المعدن اذا اخرج منه شيء اركز المعدن اذا اخرج منه شيء دي وي اطلاق بعض الناس وي اطلاق دركاس په معدن کېږي قيل له فقد يقال لمن وهب له شيء چاته شيء وبخل شيء وربح ربحا كثيرا وكثر ثمره باركست وي سو يلك اركست نو دا خو چې چاته یو شی او بخې او ربحو کې هغه ته ارکست وي زویم چې چاته شی او بخې هغه ته ارکست وي خو مجازن وي هغه ته څه وي نو پاره کې نشته او دلته په اطلاق حقیقتا دی دلته اطلاق نسن دی د رسول الله مبارک حدیث به درته ویل دي سو منا قذه نا قذه س دا بعض الناس خپل خبره ماته وی لا باس ان یکتم هو ولا يؤدي الخمسه دا موږ نه وایو دا قبل بعض الناس وی نو وی به وتا او موږ وایو کتمان ایمان دی بادشاه له خامخا خمس ورکه او قبل څوک دا سی وی یعنی یو خوی خمس دی بل خوی پټه کا بادشاہ له خو مس مور کا دا موږ نه وایو حنا فی نه وای ور پسې شاء او به قال حدثنا عبد الله بن یوسف قال اخبرنا مالک بن انس عن سعید بن مسیب عن ابي سلمة بن عبد الرحمن بن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما جمع الجبار والبئر جبار حدیث کې مې تفصیل ویلې دی پورا تفصیل مې ویلې دی پورا تفصیل مې ویلې دی ها والعاملین علیها ومحاسبة المصدقین مع الامام وبه قال حدثنا یوسف بن موسى قال حدثنا ابو سلمة دا یو پاتې دی دا یو حدیث پاتې دی دا ورسو ده رضی الله تعالی عنه قال استمع رسول الله صلی الله علیه وسلم رجل من سري على صدقه ابن مسلم يدعى فلما جاء حاسبه باقيد بعامل سري صاحب کے ہاں فلما جاء حاسبه باب استعمال في صدقه والله بس دیکھے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ غرض سدی اغدادی کہ صدقی و خانی او داغه په صد اج سنگ مسافر لور کول شي نو په مسافر لور کول شي شابه ته ها خبر نه خبر نه الک دام په هغه مساله کې دلیل شو چې یو سن فلیدا په ور کړل اته قسمونه لور نکړل شابه ته ويشرب من بانها وعطاء
بالحرث يعودون الهجارة تابعه أبو قلابة وسعد بن عمير بن أنس رضي الله تعالى عنهما أبو سليمان بن صدقي. آه ده صدقي ده بيت المال ده وخانه علاج كولد ثابت يقدر تشابثي. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا وليد قال حدثنا أبو عمرو قال حدثني إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة قال حدثني أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قلت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عبد الله بن أبي طلحة ليحنك في تحنيكي وكي نو ميسم وسراو ميسم هغه چې په کوم شي باندې داغونه ورکوي یسمو ابل صدقه ته بس په کوم مولانا صاحب یو منټ یو منټ دو یو منټ کینی دا څه شی دی هلته دی دلته دی نورم راوړی.